محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی د قیامت د علامو څخه یو علامه دادا چې داسې خلک به پیدا شي چې په ښکاره به دوستی کوي او په پټه به دښمنی کوي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې له حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل په آخره زمانه کې به داسې خلک را پیدا شي چې په ښکاره به ورونه ورونه وي خو په باطل کې به دښمنان. چا ترې پوښتنه وکړه ای د الله رسوله داسې به ولې کیږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب ورکړ ځینې به له ځینې نورو څخه طمع لري او ځینې به له ځینو څخه ویره لري، نو له همدې عمله به مخامخ دوستان وي او مخ په شا به دښمنان وي. دغه کار نن سبا عام او ډیر شوی دی. مخامخ به له یو بل څخه ځانونه زاروي او د دوستی اظهار به کوي، خو څنګه چې فنا شي نو بیا یې له هغه نه سخت دښمن بل څوک نه وي او هغه پسې بدې ردې وایي. وجه هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وښودله چې د خپلې کومې اړتیا د پوره کولو په غرض به د ده ستاینه او صفت او دوستی کوي په داسې حال کې چې په زړه کې به له همدغه کس سره سخته کینه او دښمني لري. د دغه ناوړه حرکت دوهم سبب یې داسې وښود چې د ویرې له امله به د هغه ستاینه کوي، د هغه د اقتدار او وحشت له امله به د هغه ستاینه او دوستی کوي په داسې حال کې چې زړه د همدغه انسان له بدیو او کینې نه ډک دی او همدغه انسان ته به په سینه کې اور بلوي. دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نن نه څوارلس سوه کاله مخکې موږ ته ویلي دي او د هغه څه دي چې نن ورځې موږ او تاسې په خپلو سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هغه اعمال چې د الله رب العزت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رضا او د خوښۍ سبب ګرځي او د دې آخر زمان د فتنو نه دې الله رب العزت موږ او تاسې په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنه